هسې خو د چترال په هر برخه کې بیلابیلې میوې کیږي، ولې بعضې سیمې د خاص میوې د پاره مشهوري وي. د چترال د چمرکون سیمه د خوږو انارو د پاره ډیره مشهوره ده. د چمرکون هر زمیندار ورکوټي یا غټ د انارو باغ ساتلی وي. د انارو شکولو د پاره هم یو خاص طریقه استعمالول شي چې انار خراب نشي. د ونې انار شکول نه پس دا په ګریوان کې اچوي او لمن یې په کپڑا تړلی وي چې انار کمیس کې دن نه پاتې شي، لاندې ونه غورځيږي. دې موسم کې د لرو برنا ملمانه چمرکون ترازی او انار اوړي. یہاں کے انار انار کے اعتبار سے علاقہ بہت ہی مشہور ہے. ہاں چترال کے خاص انار اسی علاقے میں ہوتے ہیں اور جو ہمارے رشتہ دار وغیرہ دور دور سے اس موسم میں یہاں آتے ہیں، وہ بھی انار کھاتے ہیں. دوسرے لوگ بھی یہاں کے چترال کے لوگ بہت اس کے کیا کرتے ہیں، مانگ ہوتے ہیں اور وہ بھی پوچھتے ہیں کہ ہمیں انار چاہیے اور روزانہ بل زیادہ وہ کرتے ہیں کہ اصرار کرتے ہیں کہ انار یہاں کے بہت مشہور ہے. دا چھٹے پورز دا سکول معشومان ہم خپل نیانی کا یا رشتہ داران کا راضی چرتا جدوی انار خوری اور زان سر اڑی ہم. میرا نام انیس الرحمان ہے، میں یہاں چمرکون آیا ہوں. یہاں کا انار بہت مشہور ہے، ہم چھٹیوں کے دن یہاں آتے ہیں اور یہاں سے انار لے جاتے ہیں اور سردیوں میں دوب میں بیٹھ کر کھاتے ہیں. د چترال د هر سیمه انار خوګدي ول زین خلک وای چې د چمرکون انار ډیر مشهور دي. مې یها چھٹیوں کې دین آتا ہوں، یہاں کا انار بہت مزیدار ہے اور پاکستان سے لوگ یہاں آتے ہیں اور یہ لے جاتے ہیں، یہاں کا انار بہت میٹھا ہے. انار شکول کی واڑ مشمان ہم د خپل مشرانو نقل کوي. خود سیمه زمینداران گله کوي چې د انار باندې یو پټه بیماری لګیدلې ده، د کمی په وجه چې ونه کې چنجی لګي او انار د پخېدو نه مخکې چوي. دوی وایي چې د محکمه زراعت د طرفه دوی سره په دې لړ کې اس قسمه مرسته نه کیږي. دې زمینداران ته نس قسمه خودنه کولی شي یا نه د دوی رهنمایي کولی شي چې د انارو دا قیمتي باغونه د دې رزنه څنګه بچ کړی شي. ګل حماد فاروقی، TNN چترال.